دا څونه کوډ چې موږ وکړو اوس به دا پوش کړو ګټ هب ته نو طریقه به یې هغه سیم وي که تاسو هغه ټرمینل په سی ام ډي کې کولاوئ په هغه فولډر کې دغه شان هم کولاولی شئ یا په دې ګټ هب کې چې کوم کنټرول ټیلډ وایي دلته کې کوم ټرمینل چې که نه او نیو ټرمینل وایي د دې ځای نه هم تاسو کولاولی شئ ټیک ده نو ټرمینل کولاو شو اوس که زه دلته کې په دغې فولډر کې کولاو شوی که زه دلته کې خپل ګیټ سټیټس ورکړم ټیک ده ګیټ سټیټس د اوس ماته وایي چې دا یو فایل چې دی موډیفاید شوی دی او دا یو فولډر ورته ایډ شوی انټریکټ د ټریکینګ د دې نه کېږي نو زه به ویم ګیټ ایډ او ډاټ دا یو کمانډ به ولیکو بیا په دې پسې ګیټ کمیټ ماینس ام او په دې کې به ورته ځان خپل مرضۍ څه میسج څه لیکل غواړئ هغه به ورته ولیکو داسې میسج چې موږ ته پته لګي چې موږ دا چینجز کړي دلته به څه میسج ولیکم ایډډ هیډر یا نیویګیشن بار دا میسج ما دې ته ولیکو ټیک شوه نو څه فایل چې دې ته ایډ شوي نو هغه ټول دا دې راوایغستل چې دې ته دا فایل ایډ شو په دې کمیټ کې او دا لوګو ورته هم ایډ شوه نو زه به اوس بیا که زه ولیکم ګیټ سټیټس د دې لیکلو پکې بیا ضرورت نشته ټیک اوس به لیکم چې ګیټ پوش اوس به صرف یو ګیټ پوش کمانډ چې زه ولیکم که لاګین ستاسو نه غوښتو لاګین ورکوئ او بیا دغه کوئ که لاګین نه غواړي نو هم ټیک ده نو اوس د کوډ چې دی دی پوش شو دې ریپوزیټري ته که تاسو لینک چې کول هم غواړئ ګیټ ریموټ ماینس وي چې دی ورکوئ نو تاسو ته به لینک ښایي چې د دې اوریجن کم دی مطلب په ګیټ هب باندې چې دی کوم ریپوزیټري ته پوش کېږي د هغې لینک کم دی دا لینک ماته دا ښایي چې په دې باندې کولاوي کې که دا زه لینک کولاو کوم کنټرول بټن ونیسم دلته کې ښیم فالو لینک دپاره سره کنټرول پلس کلیک کنټرول بټن ونیسئ او په ماوس باندې کلیک ووهئ نو دی به هغه ریپوزیټري کولاو کړي نو اوس که دې ریپوزیټري ته وګورو نه هغه انډیکس فایل که زه دلته کولاو کړم نو هغه کوډ دې دلته کې راغی ټیک ده ریسورسز فولډر ما کولاو کو ریسورسز راغی اوس readme .md فایل زه دلته کې فرض که خپل یو بل ریپوزیټري کولاو کوم لکه دا دی ریپوزیټریز فرض که ویدر ویو دا ریپوزیټري ما کولاو کړ ټیک شوه نو دلته کې دی readme .md فایل چې دی اټومیټیکلی کولاو شوی دی دا دی readme .md فایل دلته کې دا فایل دی ټیک شوه او دی اټومیټیکلی دی کې هیډینګ دی او د پروجیکټ باره کې به کې څه ډیټیلز دي ټیک شوه نو دا فایل که تاسو هم ایډ کول غواړئ چې مطلب یوزر راځي نو هغه readme فایل ګوري نو هغه ته به اساني چې څه دی نو تاسو چې دلته کې دی ایډ readme فایل تا ته ښایي که نه ایډ readme نو چې دې باندې کلیک کوئ نو دا readme فایل کولاو شو د دې بیا خپل جدا لینګویج یوز کوئ مارک ډاون ورته وایي نو که هغه لینګویج هم تاسو دغه کول غواړئ دونه ګران په هغې کې څه نشته خو سمپل د هغې فرض که بورډ ټیکسټ زه لیکم نو د هغې لپاره دا شو لکه زه وایم چې دا ټیکسټ ما ولیکو ټیک شوه دا به اوس بولډ وي خو دونه پسې دغه مه ځئ او خپل ټایم پې مه دغه کوئ اوس دا فایل ما جوړ کړو او زه لکه زه کمیټ نیو فایل ما ووهم ټیک شوه نو دې ته دا readme فایل ایډ شو ټیک ده دا فایل دلته ایډ شو خو اوس افلاین دا فایل نشته دلته نو زه که دلته کې زه فرض که خپل څه کوډ ولیکم په کوډ کې لیټ سپوز ما چینجز وکړو دلته ټیک ده او د کمپیوټر زه پکې فرض که چینجز کوم د لیکو کې یو لینک ایډ کوم بل دغه اباوټ پیج نو دا کوم ایل چې دی دې به زه یو پیر کاپي کړم دې به زه پیسټ کړم په دې نه که دا سی واي پراپرټیز چې دي که نه دا به ترې زه لرې کړم دې پکې ضرورت نشته دا ترې زه لرې کولی هم شم ټیک شوه او دلته کې زه ولیکم چې اباوټ ټیک شوه اباوټ پکې راغی اوس زه واپس دغه وکړم دا شته سکرین کلیر کړم اوس که زه دلته کې ولیکم چې اوس دا کوډ زه پوش کوم ټیک شوه ګیټ ایډ اول به دا کمانډ ولیکو او بیا ډاټ ګیټ کمیټ ماینس ام
او زه به لیکلی چې فرض کړه ایډیټ about ټیک شو او get push اوس ما get push ولیکو خو د ماله ایرر راکو او په ایرر کې ماته څه وایي fail to push some refers to the link راکوي ماته څه وایي updates were rejected because the remote contains words that you do not have locally that you do have not locally ٹھیک شو this is usually caused by another repository pushing to the same reference دا ما اوس دلته کې سوچې سی چلو کا git push minus hello command یا وچلو یا ما ته و چې دای چلو کو before pushing again git pull دا command وچلو اوس د دې څه مطلب د دې error مطلب دا چې څه changes وشو دلته کې آنلاین ما څه چینج وکړو چې دې ته مې دا readme.md فایل اپلوډ کړو ټیک شو کریټ مې کو نو که زه اوس دې ته خپل نور کوډ لیکم هغه نه سینډ کوي ماله ایرر راکوي ما ته وایي چې آنلاین کوم کوډ پروت دی هغه کوډ چې ستا سره نشته اول هغه کوډ ته راوله د ځان سره لوکل کمپیوټر ته چې تا سره لوکل کمپیوټر ته راشي د هغې نه پس ته بیا د خپل کوډ پوش کولی شي نو د هغې لپاره به زه کمانډ وچلوم git pull git pull چې git pull کمانډ وچلې ټیک شو نو دا اوس ما ته دا ووایي چې کم کوډ چې دی دا راغلی دی او دا چینجز پکې راغلي دي تاسو ته کېدای شي نینو ایډیټر کولاو نه کې خو ما ته نینو ایډیټر کولاو کو دا په لینکس کې ټیک شو د دې نه پس په بیا که زه اوس ولیکم چې git push اوس په push کمانډ کار کوي ٹھیک تا نو د کوډ لیکلو اسانه طریقه دا چې git add dot git commit -m او خپل میسج پکې ولیکئ چې څه میسج لیکئ هغه به ولیکئ بیا به چې git push دغه سمپل 3 کمانډز به یوز کیږي د دې سره بس تاسو کوډ اپلوډ کیږي ټیک شو نو دې ځکه پورې دا مونږ کوډ هم اپلوډ کوم اوس ګورئ چې مونږ چې کوم پیج اډ کړی کانټیکټ about دلته کې راغی ټیک تا نو په دې طریقه باندې مونږ git هم یوز کولی شو او سونه کوډینګ چې دا مونږ کنټینیو کوو